السلام علیکم زیم بخت اللہ جان حسرت او تاسو ګورئ په پښتو فاین ټی وی باندې د نن ورځې تر دې دما خبرونه کتونکو مونږ معذرت خوایو تاسو د بجلی د پیل کېدو او د انټرنیټ د پلات کېدو په وجه باندې زمونږ دا بولیټن بر وخت ونه کتای شو. د ټولو اول سر خبرونه ورس کرونا وایرس په ملکی سلویخ نور کسان وجلی دی. برطانیه د امریکای د دواساز کپنی موډر نه د کرونا وایرس د ویکسینو منظوري ورکړه. دا سعودي عرب ولی عهد شاه سلمان ته د پایوزر او بایوټیک کپنو په شریکه جوړ کړی شوی د کرونا وایرس ویکسین ولګولی شو. ایران د امریکې او برطانیې نه د کرونا وایرس د ویکسینو د اخیستو نه انکار وکړ. د احتجاج کوونکو هزاروالو او حکومت ترمنځ مذاکرات کامیاب شو. په مچ کې وجلې شوي کانکن مزدوران بلاخر خاورو ته وسپارلې شو. په مچ کې د وجلې شوو کانکن مزدورانو د تدفین نه فوراً پس وزیر اعظم عمران خان کویټې ته ورسېد. د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی محمود خان د نوخار پریس کلب د نو منتخب کابینې نه حلف واخیست. د خیبر پښتونخوا وزیر صحت تیمور سلیم جګړه پریس کانفرنس ته وینا وکړه. په دې مقبانی کامران بنگش هم موجود و. د آرمی چیف جنرل قمر باجوا سره د بحرین ولی عهد ملاقات وکړه. د مسلم لیگ نون مرکزی سینیر نائب صدر مریم نواز په مچ کې د وجلې شوو کانکن مزدورانو په حواله باندې خبری کانفرنس ته وینا کړې ده. د افغانستان په مختلفو علاقو کې د طالبانو او سرکاري پوجونو درمنځ د نښتو سلسله جاری ده. د چینو د میلونو مالکانو خدشه ظاهره کړې ده چې د ګنو په قیمت کې د اضافه اثر بعد چینو په قیمت باندې هم پریوزی. د انډونیشیا هوایی جهاز د الوت نه فوراً پس غایب شوی دی. شمالی کوریا د امریکې خلاف د نورې جوهري وسلې د جوړولو اعلان کړی دی. د امریکای پخوانی صدر ډونالډ ټرمپ د مواخذې خبرو ویرو او د شکست د تسلیمولو اعلان وکړ. واتس اپ خپل کانټاکټس د اتمې پرورای نه فیسبوک ته د منتقل کولو اعلان کړی دی. د پاکستان د دورې په دوران کې د جنوبی افریقې د کرکټ ټیم لوبغاړو او آفیشل ته د سرکاري میلمنو حیثیت ورکړی شو. سمیت د ویشتو تیزترینو سینچرو د جوړولو په ریکارډ کې د انډیا دوه اهم لوبغاړي ډیر وروستو پرېښول.
په خیبر پختونخوا کې د یخنۍ لهر لا غسی جاری دی. اوس د دې خبرونو تفصیل. تیره ورځ کرونا وایرس په ملک کې څلوېښت نور کسان وژلي دي. دغه رنګې د سرکاري اعدادو شمار مطابق په تیرو څلېرویشتو ګنټو کې په ملک کې د کرونا وایرس 2009 کیسونه ریکارډ شوي دي. دغه شان په تیرو څلېرویشتو ګنټو کې په ملک کې د کرونا وایرس 12,209 ټیسټونه شوي دي. برطانیې د امریکې د دوا سازې کمپنۍ موډرنا د کرونا وایرس د ویکسینو منظوري ورکړې ده. د سعودي عرب شاه سلمان ته د دوا سازې کمپنۍ پایوزر او بایوټیک په شریکه جوړ کړی شوي د کرونا وایرس ویکسین لګولی شوي دي. په بلوچستان په سیمه د احتجاج کوونکو هزاروالو او د حکومت ترمنځ مذاکرات کامیاب شو. احتجاج کوونکو د مچ په علاقه کې وجلې شوي لس کانکن مزدوران خاورو ته وسپارل. څنګه چې د حکومت او هزاروالو ترمنځ مذاکرات کامیاب شو او په مچ کې وجلې شوي لس کانکن مزدوران خاورو ته وسپارل شو، نو دغه رنګې وزیر اعظم عمران خان په پوري توګه باندې کویټې ته ورسېد. د د وجلې شوو کانکن مزدورانو پاتحه خواني وکړه او د مچ د متاثرینو سره یې ملاقات وکړه. په دې موقعه وزیر اعظم وویل چې دا د سنی او شیعه د جنګولو سازش دی. د زیاته کړه چې په دا قسم واقعاتو کې زموږ د دشمن بارت لاس هم کېدی شي. د خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان د نوخار پریس کلب د نوي منتخب شوي کابینې نه حلف واخیسته. صوبائی وزیر صحت تیمور سلیم جګړه یو خبری کانفرنس ته وینا کړې ده. په دې موقع باندې د اطلاعاتو دپاره د وزیر اعلی معاون خصوصي کامران بنګش هم موجود و. آرمی چیف جنرل قمر باجوا د بحرین د ولی عهد سلمان حماد سره ملاقات کړې ده. په دې ملاقات کې په دو طرفه تعلقات او په خطه کې د امن په حواله باندې خبرې اترې شوې دي. دا مسلم لیگ نون مرکزی سینئر نائب صدر مریم نواز په مچ کې د وجلې شوو کانکن مزدورانو او د هزاروالو د احتجاج په حواله باندې خبری کانفرنس ته وینا وکړه. په دې موقع باندې حسن اقبال، رانا ثناء الله او د مسلم لیگ نون نور مشران هم موجود وو. دا چینو د ملونو مالکانو دا خدشه ظاهره کړې ده چې د ګنو په قیمت کې اضافه کړې شوې ده. د دغه اضافه اثر د چینو په قیمت باندې د پریوتو یاره ده. او د دې خبرې قوي امکان دی چې د چینو د کیلو قیمت باید 100 روپو نه سیوا شي. د اطلاعاتو مطابق په افغانستان کې د سرکاري پوجونو د طالبانو درمیان زادن خطو سلسله جاری ده. په کومو کې چې د سرکاري پوج درې اهلکار او شپږ نور کسان مړه شوي دي. د انډونیشیا د مسافرو یو هوایی جهاز د الوتنا پاورن پس غیب شوی دی. د غیب شوي جهاز د تلاش دپاره اپریشن شروع شوی دی او ځای په ځای د دغه جهاز لټون جاری دی. شمالی کوریا دا وینا کړې ده چې امریکا د دې د ټولو نه لوی دشمن دی او دی به د امریکې خلاف نوره جوهري وسله جوړوي. او دا ځکه چې له دې نه بغیر د امریکې مقابله ممکنه نه ده. دا ډونالډ ټرمپ د ملګرو په کانګرس د حملې نه او د مقتدر حلقو د طرف نه د ده د مواخذې د مطالبې نه پس ډونالډ ټرمپ خپله رویه پریښې ده، یرېدلی دی او په پوري توګه باندې خپل شکست تسلیم کړی دی. واتس اپ بعد اتمې جنوري نه خپل کانټیکټس خپلې کپنۍ فیسبوک ته هم ورکی. راځئ چې وګورو د لوبو خبرونه.
پاکستان د دوري په موقع باندې د افریقي د کرکټ ټیم لوبغاړو او نورو افیشل ته د سرکاري میلمنو حیثیت ورکړی شوی دی، او دې سره به دې ته پول پروف سیکیورټي ورکولی کیږي. اسمیت د ویشتو تیزترینو سینچرو د ریکارډ په جوړولو کې د بھارت سچن تندولکر او ویراٹ کوهلی ډیر وروستو پریښی دي. اوس ګورو د موسم حال. په خیبر پختونخوا کې د یخنۍ لهر لاغسې جاری دی، په یخنۍ کې هیڅ کمی نه دی راغلی. یو اړخته اگر چې موسم خشک دی، نو بل اړخته یخې هواګانې چلیږي او د شپې چنۍ پریوزي. دا صوبې په ګوټ ګوټ کې یخنۍ وهلو، تبو او د سینې نورو مرضونو د وبا شکل اختیار کړی دی. دې سره د نن ورځې خبرونه پای ته رسی. خاد او آباد اوسئ. د لوی الله په امان. کتونکو پښتو فاین ټی وی سبسکرایب کړئ، دا ټلۍ په بټن ګوته کېږدئ، او دغه رنګې دا خبرونه کتنه د خپل ژوند معمول وګرځوئ.